من کو خپل مدرسه کیو خبر کوم مفتی صاحب د من کو خپل مدرسه کیو من تا اردو کوئی میرے بھائی بڑے بھائی جمیل صاحب ہم اپنے مدرسے میں تھے. عبد الرحمان بھائی اور دلاور آپ کا آپس میں جو ہے نا کوئی گفتگو ان دونوں کے درمیان ہوئی ہے, دونوں کی گفتگو ہوئی ہے. عبد الرحمان نے ہمیں کہا ہے کہ جہاں پہ گفتگو ہے تم آؤ. ہم کوئی پاگل ہیں کہ کسی نے دعوت نہیں دی کسی کے گھر جا کے ہم جا کے وہاں پہ باتیں کریں, وہاں پہ جلسہ شروع کریں. پشاور سے ہم آئے ہیں, ہم پاگل تو نہیں ہے, دماغ تو نہیں ہے ہمارا خراب. ہم نے جتنا علم کیا اللہ کے فضل سے. اس طرف سے دلاور بھائی نے اپنے بھائیوں کو دعوت دی ہے کہ گفتگو ہے. انہوں نے بتایا نہیں بتایا یہ ان کی غلطی ہے. انہوں نے اگر نہیں بتایا ان کو کہ گفتگو ہے مناظرہ یہ ان کی غلطی ہے. ٹھیک ہے, ہماری غلطی تو نہیں ہے نا. ہمیں تو بھائی نے کہا تھا کہ اس طرف سے علماء آئیں گے, آپ بھی آ جائیں. اگر ہم نہ آتے تو یہ ایک شرم کی بات تھی, غلط بات تھی. اسی لیے ہم یہاں پہ آئے ہیں. اور یہاں پہ آ کر وہاں پہ اللہ کے فضل سے مناظرہ شروع ہے. ادھر سے دلائل پیش ہو رہے ہیں, ادھر سے صرف سوالات اور ادھر باتیں ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, ابھی وہاں پہ صحیح مناظرہ شروع ہے. مفتی صاحب یہاں پہ آ کے گھس گئے کمرے میں, یہاں پہ بیٹھ گئے. اسی لیے پھر ہمیں اس بھائی نے بلایا, بھائی تم مفتی صاحب کے ساتھ یہاں پہ بات کرو, باہر بات نہ کرو. ہم نے کہا کہ نہیں, اسی مفتی صاحب نے ہمیں یہ سکھایا ہے, اسی مفتی صاحب نے کہ گفتگو عوام کے سامنے کرو. اسی مفتی صاحب نے یہ کہا کہ گفتگو عوام کے سامنے کرو. ابھی تک یہ کہتے تھے, اس لیے ہم نے کہا کہ نہیں مفتی صاحب ہم نے کہا کہ ہم یہاں پہ صرف اس لیے کہ مفتی صاحب براہ کرم ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ باہر نکلے, عوام آپ کے منتظر ہیں. اور جو آپ نے فرمایا ہے نا کہ لوگ ایک دوسرے سے بیوی پکڑ کے بھاگ جاتے ہیں, لوگ اتنا شور نہیں کرتے تم دینی بات پہ, تو آپ کی بات بجا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ گھریلو عزت کا مسئلہ یہ چھوٹا مسئلہ ہے, دینی مسئلہ یہ بڑا مسئلہ ہے. مفتی صاحب کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے پوری نماز امت کو نہیں سکھائی, امام ابو حنیفہ اور فقہا نے سکھائی. ٹھیک ہے, ہم نے دا سور دی ما پروگرام کړه دا پروگرام نو تاسو به هر صورت راځي کته پټیک شو طلاق باغی باندې مې طلاق خبر راغلی تاسو به هر صورت شي. بس مې ټیک ده مثلا ما خپل هغه شیډول ختم کو, بس مې ټیک شو. بیګا ما کوم ډاکټر ته چې ما سرکاري خو دوه هغه ویسار شي راغنه ما بیګا نمبر واغستو ډاکټر کفایت سره ماشوم مې علي ته وګورو سحر مونږ مو کو دا غینه پس چیم چوس کو به سیده روان شو تیمرګری تر ورسېدو. تیمرګری نه بل ګاډي ته وختو دا هغه دې د تیر ورسېدو. ټیک شو الته مونږ کو روټۍ د بار دسترخوان خور شو چې نور هغه دیني کتابونه مشترک وګړي راوته محاضره وکړي. نو کوم څه کوم ګورم موږ دا انداز د مناظرې نه ده. مناظره به ان شاء الله کلی عام کوم, کلی عام دا غینه هیڅ تخت نشته ان شاء الله. خو هغه اصول دا دي, اصول مناظره کوي زموږ سره دعوه جوړوي دا کوي د عبدالرحمن مولوی صاحب په کور کې کوي, دا مدرسه کې کوي. تاسو زه په دې کمبر کې تاسو راځئ ان شاء الله. فهغه تاریخ درته حاضر نشو سالس تاسو باغی کې څو ټی سی ټو په ولې کې ډیسو په ولې کې 50 په کې دي ماري دیو له ما ور کړه دعوت کوم زما کور نه دی ټیم زیدی منتخب کړي دا زما د دوستمن کور دی, د دوست کور مې خبره سره سره کوم مناظره کوي, د مناظرې لپاره اصول دادي مناظره نه کوي ټیم مقرر ساله دم زرا وړم چې حنفي کتابونه زما د کار پښتا دی ولا راوړم. پھر یہ سنو میرے 2-3 ہزار طلباء کے ساتھ میں یہی کہوں گا جو کچھ آپ نے کیا آپ یاد رکھ دیں, ذہن میں رکھو انشاءاللہ. جو کچھ کیا وہ اللہ کی توفیق سے 2-3 ہزار تم لے کے آؤ گے تو میں بھی اپنے باپ سے نہیں اگر ان کے اوپر شیخ حنیف شاگرد ہے الحمدللہ. ایک منٹ ایک میری بات سنیے. پښتو کې اردو کې مې دې مهرباني وکړئ وشي تاسو راغلي تاسو ټول زمارونه وي دلته باندې وي مناظرې د تاسو راځي نو دوړو جانبونو ته بیا پتا پکار و ٹھیک شي دي وشي کوم شی دې تاسو مناظرې له راغلي وي نو تاسو باندې علم پکارو چې هغه په تاسو کې نشته او کیم نو یا به تاسو نه منئ او یا به دوی نه منئ. ٹھیک شه
نو د دې لپاره به وخت ټایم متعین کړئ انشاءاللہ हम कहते हैं फिर किसी दिन मुनाजरा करना तुम्हारी ख्वाहिश है और आज करना हमारी ख्वाहिश है, दोनों पे अमल करते हैं, आज भी करते हैं और फिर किसी रोज भी करते हैं। नंबर एक बात। नंबर 2, अगर तुम मुसीर हो कि मैं किताबें नहीं लेके आया, तुम जान छुड़ाना ही चाहते हो, तो हम यहाँ पे हैं, सुबह फजर की नमाज के बाद यहाँ पे मुनाजरा होगा। नहीं जमीन से बाहर राउज खलक इंतजार कई, यकीनन साथ इंतजार कई और आ गई बाहर को कई गंज बांधे चित्त वर्षी ताली कल के लिए दिलावर वेली दी वल्लाह العظیم ताते वेली की सर अब्दुलरहमान से बात से ताते दा वेली की अब्दुलरहमान से बात के ताते दिलावर वेली दी उस्मान करेगे तर अब्दुलरहमान पटाल रागले हां तो रागले द अब्दुलरहमान द पारे उसको ورته बात خود ته پته نه وته تاسو دا پته نه و چې شیران راغلي تاسو دا پته نه و چې شیران جو رحمان راغلی دی عبدالحمید راغلی دی جلال الدین راغلی دی وشي جلال الدین راغلی دی عبدالرحمن پټال راغلی اوس ورته وکړه الحمدلله خو هیڅ وزن نه مني مناظرې نه لکه ما راغوښتي دی درته څه وی حمیده ما راغوښتي ما راغوښتي تاریخ که ټاکلی شوی دا تاسو د څه نه خبرې وایي دا تاسو کومې افلاتې غروئ جاء الحق دا چې خبرې دي دا ما ورته ټیمې ښودې والحمدلله حمیده حمیده ما سبا سوته ما ورته ټیمې ښودې ان شاء الله سیدان یې ښودې که نه سیدان ان شاء الله الله ته ما ته دې نګري ټیوی کنه ولې تاسو خپل نشته ناره تکبیر وي بسم الله الرحمن الرحيم جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا دا الله په فضل او کرم سره مفتی صاحب میدان پری خودو کمرې ته ونوتو د کتاب او سنت د خادمان د شیخ ابو محمد امین الله بشاوري حفظه الله تعالی د طالبان او شاګردان کمرې ته ورپسې ورغلل او ډیر زیات متویل چې دا میدان دی کله چې سپایان میدان کې یو بل سره مخامخ شي نو بیا ورته داسې نه وي چې پلان کې دې ته راشه هلته د سره جنګ کومه او پلان کې نیټه راکړه هغه نیټې کې د سره جنګ کومه ولې اوس زما تیاری نشته دی 15 وخته مونځ باندې د مفتي صاحب تیاری نشته دی چې کوم روزانې کوي دا بې تیاری کوي ملګري ورته خبر ورکړی دی ښه تیاری کړی دی خو لیکن اوس چونکې دا طالبان یې ولیدل ضیاء الرحمن جلال الدین عبدالحمید احمد ګل د کتاب او سنت خادمان نو اوس مولوي صاحب نه ټول تیاری ير شو مونږ ورلو ډیر زاري مو ته وکړه چې کمرې نه راوځه د زمري په شان په میدان کې بحث وکړه هغه وایي چې نه آینده لپاره بیا موږ سره ټیم مقرر کړي د الله په فضل او کرم سره موږ ته 2 شرطونه پیش کړو چې صرف او صرف 2 شرطونه ومنه موږ ته نن پریدو آینده ټیم مقرر یو کنيره دی یو اول شرط موږ دا پیش کړو چې مفتی صاحب
الله مې قسمی دا خبره زمونږ ومنه موږ ته بالکل پریدو یو صفحه د بخاري عبارت یو صفحه صرف او صرف زه تا د بخاري در کوم ته یو صفحه عبارت وایا مفتی صاحب یو صفحه عبارت د بخاري بالکل ونه ویلی شو ما ورته ویله ما چې دا طالب العلم به تا ته یو صفحه عبارت وای ته کوم ځای نه چې ستا خوښه دراوي باسه دا طالب العلم به تا ته عبارت وای خو لیکن شرط به دی چې که چېرته صحیح مې درته وویو ته به شکست وکړي مفتي صاحب تیار نه شو دویم شرط مې ورته دا کېښودو چې په دې میدان باندې ولیکه چې زه شکست ما وخوړو او د دې میدان نه پاڅېدم کمرې ته وننوتم د ګیدړانو په شانتي مفتي صاحب هغې ته هم تیار نه شو فلهذا ټولو عوامو دا درخواست دی چې الحمدلله تاسو حق وکتو او باطل لاړو الحمدللہ میرے بھائیو اردو میں بھی بیان کرو ذرا اردو میں ہم گئے تھے وہاں پہ ندیم کے پاس ہم نے جا کے اس کو 2 صورتیں پیش کی اس نے کہا کہ میں نے تیاری نہیں کی ہم نے کہا کہ جو کام بندہ دن میں 5 مرتبہ کرتا ہے اس پہ تیاری کی ضرورت ہے 5 مرتبہ دن میں نماز پڑھتے ہو بغیر تیاری کے پڑھتے ہو اور اس کے لیے وہ پھر تیار نہیں ہوا پھر ہم نے کہا آخری بات چلو ٹھیک ہے تم بھاگ رہے ہو تم 1 صفحہ بخاری عبارت پڑھ دو 1 صفحہ بخاری کا عبارت پڑھ دو ہمارے سامنے ہم تمہیں فتح لکھ دیں گے اور باعزت رخصت کر دیں گے لیکن وہ اس کے لیے بھی تیار ہوا نہیں پھر وہ کہتا ہے کسی اور دن مناظرہ مقرر کرو میں نے کہا تم کہتے ہو کسی اور دن ہم کہتے ہیں آج اس طرح کرتے ہیں دونوں کی بات مانتے ہیں آج بھی کرتے ہیں کسی اور دن بھی کرتے ہیں لیکن مفتی صاحب اس کے لیے بھی تیار نہیں ہوئے الغرض درمیان کے اندر بندوں کا ڈالا بد کلامی کی اور یہ کہا مجھے اور کہتا ہے مجھے آپ نے اطلاع نہیں دی ارے پاگل کہی کہ تجھے اطلاع میں نے دینی تھی کہ تیرے ساتھی نے دینی تھی قرآن حدیث زندہ باد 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 تکبیر ارے تکبیر بحمدک اشہد آج رزم حق و باطل تھا حق اور باطل کے درمیان ایک مارکا تھا جس میں اللہ رب العزت نے حق والوں کو واضح فتح عطا فرمائی اور جو اہل البدع تھے ان کی کیفیت آج یہ تھی کہ ذل وجہہ مسودہ اور یتوارا من القوم وہ قوم سے آج چھپتے پھرتے تھے اور مختلف بہانے تلاش کرتے تھے اپنی ذلت کو چھپانے کے لیے ان میں سے ایک بہانہ یہ تھا کہ میں کتابیں نہیں لے کے آیا میں خالی ہاتھ آیا ہوں مجھے پہلے اطلاع نہیں دی گئی ابھی ہماری مجلس میں یہاں پہ ایک ایسا ساتھی موجود ہے کہ جس نے اس مبتدع دین کی گاڑی کے اندر اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں کتابیں کہ اس کی گاڑی کتابوں سے بھری پڑی ہے لیکن اللہ کی توفیق سے اس کو معلوم تھا کہ آج شیخ امین اللہ فقیہ امت فقیہ الاثر ابو محمد امین اللہ البشاری حفظہ اللہ من کل شر مسوء کے ادنا تلامیذ آگے ہیں ان کے سامنے بات کرنا کتاب و سنت کے پاسبانوں کے مقام سامنے بات کرنا اللہ کی توفیق سے ایسے بزدل اور گیدڑ آدمی کا کام نہیں تھا اس لیے وہ اپنی بدنامی اور رسوائی اور ذلت اور ماتھے پہ جو سیاہی لگ گئی ہے اس کو مٹانے کے لیے وہ یہ عذر پیش کر رہا تھا مجھے پہلے بتایا نہیں گیا میں کتابیں نہیں لے کے آیا ہم آپ کے سامنے ایک ایسے بھائی کی گواہی پیش کرتے ہیں کہ جس بھائی نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ اس ناظم کی کتاب گاڑی کتابوں سے بھری پڑی تھی جی کیسے ہے بات جی روان منډي دکان تیز وایلک دکان ته روانو جی او مخه سمون لګاړه راځي ها هغه کې ندیم ناس او داغه امرګره نایم الله ها او ما دا گاړه ولې د کتابونو نه راکو شاته ها جی مالته به دا باندې قسم خوري دا خبر او باندې جی بالکل قرآن الله والله ما لیدل قرآن الحمدللہ کافی سپین نالټو گاړه بار مخره د کتابونو الحمدللہ آپ نے سنا اس بھائی کو کہ یہ کہتا ہے کہ میں نے ندیم کو دیکھا کہ اس کے ساتھ اس کا ایک ساتھی نعیم اللہ بھی تھا کہ ان کی گاڑی جو ہے وہ کتابوں سے بھری پڑی تھی کون سا رنگ تھا گاڑی کا سفید کلر کی گاڑی تھی سفید کلر مخکې دی ملګری جوهر رحمان بھائی تاسو ته پوره تفصیل بیان کړ ندیم چې راغلی او د مناظرې په نیت باندې اصل کې راغلی او د هغې مخکې تاسو ته د ملګري ګواهي هم پېښ کړه چې ما د هغې سره په ګاډي کې کتابونه لیدلي سپین کلر ګاډی و دغه خو کله چې دی
مخامخ موږ کېناستو د الله په فضل کرم سره په هغه باندې داسې ورو راغی چې دا په دې خوله کې لاړې وچې شوې هغه الله توفیق نه ورکاوه چې هغه خپل کتابونه ته تللی وو او کتابونه راغستلي وي ځکه موږ دا یقین حاصل دی ان شاء الله تعالی چې دا سړی د علم نه عاري دی خالي دی نو ته پته وه که چېرته دا کتابونه زه راوړم او په دې کې به خامخا عبارت لوستلی کېږي نو عبارت طاقت هغه نه لري او مطالبه د هغه نه شی هم وه اخره کې چې ته یوه پاڼه یا یوه صفحه د صحیح البخاري د هغې عبارت سره پیش کړه موږ تا ته خپل شکست لیکو لیکن دی هغې ته هم تیار نه شو حالانکې دا خو که یو عالم سړی نو هغه اسانه خبره ښکاره کېږي خو ده ته پته وه چې که چېرته زه دا کتابونه راوړم او بلکې مناظره کې دغه ویډیو کې به تاسو کتلي وي که دوی له موږ کتاب ورکوو نو کتاب موږ ته بېرته واپس کوي هغې ته تیارېږي نه چې هغه عبارت موږ ته وویلی نو لحاظه دی یو دروغ خواره کړله او وویله چې ما کتابونه نه دي راوړي ما تیاری نه دی کړی نو د دې ملګري دا ګوی صرف په دې بنیاد باندې موږ پیش کړه چې چېرته څوک دا ونه وایي چې یاره دا خالي لاس و تاسو پسې ورغلي وئ وغیره نو لحاظه موږ د دې ملګري دا ګوی په دغه بنیاد باندې پیش کړه چې دې حلفیه طور باندې وایي قسم سره دی وایي چې ما د په ګاډي کې کتابونه لیدلي او ګاډي کې ډېر زیات کتابونه د سره ورسره وو نو دا عام مسلمانانو ته موږ دا ګوی د دې لپاره پیش کوو چې آینده کې چېرته دی دا ونه وایي چې دا خالي لاس دی بلکې هغه کې جرأت موضوع نه چې هغه به دغه ځای کې کتاب راوړی و پیش کړی وي او دا دغه ویډیو تاسو په خپله معلومېدلی شي چې موږ هغې ته هم په هغه ټیم کې ویلي دي چې که ته زه خالي لاس یم ستا کوم کتاب په کار وي نو موږ سره شته موږ مطالعه درکړو ته د دې نه خپل دلایل پیش کړه لیکن هغه کې دا جرأت نه و تاسو په دې خبر باندې مطمئن اوسئ ان شاء الله تعالی چې الله رب العالمین د دې انسان دغه ذلت لیکلی و الله فضل کرم سره او حق چې کوم خلکو ته ښکاره شو او د هغې تاثر ان شاء الله په دې علاقه کې په دې وطن کې ټول خلق آغوی ان شاء اللہ تعالی بسم اللہ. اور ایک اس کی دوسری دلیل اس بات کی یہ بھی ہے کہ جب مناظرہ شروع ہوا تو وہاں پہ اس ناظم نے کہا کہ آپ مجھے 2 منٹ دے دیں میں ایک اردو کی کتاب لے کے آتا ہوں اور یہ ساتھی آپ کے سامنے وہ پڑھ کے سنا دے گا. میں پوچھتا ہوں ایک طرف آپ کہتے ہو کہ میں کتابیں نہیں لے کے آیا میں تیاری نہیں کر کے آیا تو یہ 2 منٹ میں اردو کی کتاب کہاں سے آ جاتی ہے؟ شاید یہ جن ہو اور ان کا ایک یہ وہ بھی مسئلہ ہے کہ ایک سمندر کے ایک پار رہتا ہو اور دوسرا سمندر کے عورت ایک طرف ہے سمندر کنارے پہ اور مرد جو ہے نا وہ دوسرے کنارے پہ اور اگر عورت حاملہ ہو جائے تو وہ اسی کی شمار ہوگی. اور اس پہ پھر ایک صورت یہ بھی ہے نا کہ جن جو ہے نا وہ جن بنتے ہیں شاید انفی جن ہو ایسی بھی کوئی صورت ہو. خیر ہمارا مقصد کوئی کسی کی تصحیح نہیں ہے جس کو اللہ دلیل کر دے اس کو ہم دلیل کر کے کیا کریں گے. بات یہ ہے کہ اس نے اس وقت بھی کہا تھا کہ مجھے 2 منٹ دے دے میں کتاب لے کے آتا ہوں. بھائی اگر تم کتابیں لے کے نہیں آئے تو 2 منٹ میں کتاب کہاں سے لے کے آتے. اور تیسری گواہی اس بات پہ ہم اس بھائی کو پیش کرتے ہیں کہ جو اہل حدیثوں کی طرف سے مقرر تھا اور دیوبندیوں کی طرف سے جو ان کا جس کے بارے میں انہوں نے یہ بات کہی. ہم نہیں جانتے کہ اس بندے کی ماضی کیا ہے کہ اس کے بارے میں یہ بات کہی گئی ہے کہ جی وہ پہلے غیر مقلد تھا اب مقلد ہوا ہے. اس بندے کے ساتھ ہمارے ایک بھائی ہیں عبد الرحمان صاحب ان کی بات چل رہی تھی. عبد الرحمان صاحب نے بھی اس سے بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ میں نے ندیم کو بتایا ہے ندیم صاحب مناظرہ کے لیے آئیں گے تیاری کر کے آئیں گے اور ایسے ہمارے پاس ایک گواہ موجود ہے کہ جس نے اس کو فون کیا اور اس نے کہا کہ میں کتابیں لے کے آ رہا ہوں. تو ابھی میں اپنے بھائی عبد الرحمان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور حقیقت بیان کریں کہ اس کی حقیقت کیا ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. خبر خود سے و زما د دلاور بھائی چې دلاور بھائی ما ته فون په ذریعہ باندې زما او د هغې رابطه وه. د هغې نه بعد چې کله زه بره لاړم د دلاور خواله اول ته زمونږ خبرې اترې خپل مابین کې وشوې چې هغې ما ته داسې خبرې کولې چې زه به دا کسان راولم. بس ما ویل چې ته خپل کسان راوله زه به خپل راولم. بیا زه په دې باندې قسم هم کوم د الله په ذات باندې زه قسم کوم زه په دې باندې قسم هم کوم د الله په ذات چې او دلاور ما ته دا خبره کړې چې ندیم بحث لره روان دی ستا سره بحث کوي عبدالرحمن او عمر محمد عبدالحمید مولي صاحب او د عمر محمد مولي صاحب د دې درې واړو د بحث دپاره را روان دی. لیکن هغې ته پته نه و چې الحمدلله عبدالحمید شیخ الحمدلله د هغې څه هغه بلکل د بحث نه دی. لیکن نور د الله 2 شیران داسې راغلي چې الحمدلله د هغې په وجه باندې هغې شکست وخوړ او الله سبحانه وتعالی ذلیل او رسوا ولېږه.
او نور د دې خبرې خو زه ګواهي کوم چې او دلاور ما ته دا ویلي چې هغې کتابونه ځان سره راخلي او راځي اول ته چې کوم دی نو بیا راغلل هغوی او ما خپل ملګرو ته اطلاع ورکړه. الحمدللہ یہ بات بھی واضح ہو گئی کہ یہ لوگ اپنی پوری تیاری کے ساتھ آئے تھے، لیکن جس وقت انہوں نے دیکھا کہ حق کی تلوار جو ہے نا اس نے ان کی گردنوں کو کاٹ دیا، ان کا تکبر جو ہے نا وہ ان کے پاؤں پہ آ گرا، تو اس وقت پھر یہ طرح طرح کے ہیلے اور بہانے تلاش کرنے لگے. یہ وہ لوگ ہیں جو ہر جگہ پہ یہ چیلنج کرتے ہیں ہم صبح اور شام بغیر تیاری کے بھی اہل حدیثوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. ابھی اہل حدیثوں کے طالب علم آئے تھے، ان کے سامنے کتابیں نہیں نکالی جو ہے نا اللہ کی توفیق سے. تو یہ ہمارے اساتذہ، ہمارے مشائخ خصوصاً جو ہمارے علاقہ کے اندر ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو مزید عزت عطا فرمائے، ان سے یہ لوگ کیسے بات کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے بھائیو، اللہ تعالیٰ اس مناظرے کو، اس گفتگو کو ہادین مہدین بنائے، ذریعہ بنائے، سبب بنائے. اور میں ایک آپ کو انشاءاللہ العزیز اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں کہ یہ مفتاح للخیر ہے. یہ مناظرہ انشاءاللہ اس کو سننے کے بعد بہت سارے حق والے لوگ حق کی طرف آئیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رسول اللہ اما بعد. میرے محترم بھائیوں، اللہ کے فضل و کرم سے آج حق کو اللہ تعالیٰ نے اسی طرح فتح نصیب کر دی ہے جس طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میدان بدر میں فتح دی تھی. آج محمد رسول اللہ علیہ والسلام کے آپ کی نماز کے دفاع کرنے والوں کو اللہ رب العالمین نے سرخرو کیا ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اور باطل کو شکست دی ہے. یہ ہمارے ایک بھائی ہیں، جب ان کا ندیم جو کہ بہت بڑا کذاب اور مفتری ہے، جب وہ نادم ہوا، مناظرہ ختم ہوا، ویڈیو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے، اس کے بعد کمرے میں اس بھائی نے خود دیکھا ہے جب ہم اس کو چھوڑ کر آ گئے، لوگوں نے منتیں کی کہ اس کو چھوڑ دو، ہم نے اس کو چھوڑا لوگوں کی منتوں کی وجہ سے. تو اس بھائی نے خود دیکھا ہے کہ میں نے اسے دیکھا تمہارے جانے کے بعد وہ بہت زیادہ رو رہا تھا، اور رو کے اپنے ایک سیکرٹری اس کے ساتھ جو آیا تھا تو اس کے اوپر وہ گر پڑا روتے ہوئے، کہنے لگا کہ تم نے تو مجھے شرما دیا، اور تاسو شرمولم اور خپل ملګری باندې د پاسه داسې ورپېو ته تاسو زو شرمونه زمانه کمیس او پرتوګ ویستو. دې ملګری نے اس منگ تپوس کو، یہ بھائی سے ابھی ہم پوچھتے ہیں، یہ بھائی ابھی ہم ان سے پوچھتے ہیں، ان سے یہ بھائی جو گواہی دیں گے انشاءاللہ پھر ہم ترجمہ کریں گے. تو چلو ملګری زه به خبره دا گواهی ورکوم چې دغه د مفتي ندیم په هغه خوا چې کوم کس ناسو پیر بلدیدار کس چې و په هغې باندې ځان وراچوه او د نعیم سره دا خبره وکړه چې تا زه په شرمون د خدای وشرمولم، زمانه دی کمیس او پرتوګ ویستو چې تا دې ته زه راوستم او ته دې داسې وشرمولم او ویې جړل او ځان دغه د څادر کې مخ پټ کو او ویې جړل. الحمدللہ ابھی آپ نے دیکھ لیا کہ مولانا صاحب جو کہ آج تک اہل حدیث کو چیلنج کرتا پھرتا تھا، اللہ نے اس کو ذلت آمیز شکست سے دوچار کر دیا. اللہ کے فضل و کرم سے جب تک انشاءاللہ اس کو یہ بات یاد آئے گی، اسے انشاءاللہ رات کو بستر پہ نیند بھی نہیں آئے گی انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے. اور اللہ کے فضل و کرم سے ان کے دشمن کے صف میں انشاءاللہ ایسی پریشانی ہے اور ایسا خوف اور غم اور حزن ہے، جس طرح صبح مکہ کو جنگ بدر کے بعد مکہ میں اللہ کے فضل و کرم سے جو صف ماتم بچ گیا تھا، وہ آج اللہ کے فضل و کرم سے ندیم اور اس کے دجال اور کذاب جو بڑا الیاس گمن ہے، اس کے گھر کے اندر ندیم جو اس کا پالا ہوا ایک کتا، جو اس کا پالا ہوا ایک کذاب ہے صبح سرحد کے اندر اللہ کے فضل و کرم سے اس کے گھر کے اندر، اور جو نوجوانان احناف جو اپنے آپ کو کہتے پھرتے ہیں اصل میں شیطانان ہے، شیطانان نوجوانان شیطان، اللہ کے فضل و کرم سے ان کے گھروں کے اندر صف ماتم بچ گیا ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ان ذلیلوں کا طریقہ آپ سب کو معلوم ہے کہ ایک مناظرے میں 2% بھی ان کی طرف فتح ہوتی ہے تو یہ پوری دنیا میں شور مچا دیتے ہیں کہ ہم نے مناظرہ جیت لیا. اللہ کے فضل و کرم سے آج اللہ نے ایسی مدد بھیجی کتاب اور سنت والوں کے لیے کہ یہ ظالم اور یہ دجال اور یہ کذاب انہوں نے میسج کیا پھیلایا. ابھی ہمارے پاس میسج آیا
कि अहले हदीस और गैर मुकल्लिदीन हमारे मुफ्ती साहब को रोटी खिलाने के बहाने लेकर गए थे और उनको कत्ल करने के लिए लेकर गए थे, अल्लाह ने उनको छुड़ा दिया। आप सीडी में इंशाल्लाह देखेंगे कि हम क्या उनको ज़ाहिरी लिहाज से कत्ल करने के लिए लाए थे या किताब और सुन्नत की छुरी से इसकी हनफी गर्दन को और इसकी हनफी फिक़ा को ज़िबा करने के लिए लाए थे। अल्लाह के फजल करम से आप देखेंगे इंशाल्लाह वीडियो के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह अला ज़ालिक, अल्हम्दुलिल्लाह वहदा नसर अब्दा व अअज़्ज़ जुंदा व हज़म अल अहज़ाब वहदा व सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद। तاسو ټول مسلمانانو ته معلومه ده چې کوم مناظره شوې وه د ندیم او دارنګې زموږ د ملګرو ضیاء الرحمن صاحب د هغې د مناظرې تاثرات د هغې د ریکارډینګ دپاره موږ چې کوم پروګرام جوړ کړی و، نو بعضې ملګرو نه شهادتونه اخیستلی شوي، بعضې ملګري د هغې شهادتونه پاتې وو. په هغې کې یوه خبره دا وه چې د دې مناظرې بار تاثر دی. نو په هغې کې زموږ خوا کې دلته یو ملګری اوس ناست دی، هغه به تاسو خپل تاثرات بیان کړي چې د دې مناظرې نه هغه متاثره شوی دی او هغه نن ستاسو مخکې د صحیح عقیدې سلفي عقیدې د اهل الحدیث د هغې اعلان کوي چې مخکې نه موږ ته معلومات دونه نه اوس موږ ته پته ولګېدله چې حق په دې جانب باندې دی او دا بل جانب چې دی هغه باطل دی، واهیات دي، صرف د قرآن او سنت صریح مخالفت کوي. نور د هغې سره په دې باب کې هېڅ دلیل نشته. د مناظرې دا خبر واضح معلومه شوه. نو هغه ملګری ستاسو مخکې اوس ګویي پیش کوي په مختصر الفاظو باندې او د هغې تاثر تاسو پیش کوي. نو زه هغه ته درخواست کوم چې هغه ستاسو مخکې مختصر الفاظ باندې خپل ګویي ستاسو مخکې پیش کړي. د دې ملګري نوم دی جناب ضیاء الدین صاحب چې دا په سکول کې استاد دی، ټیچر دی او داسې نه چې ګنې عام یو کس دی بلکې ښه هوښیار او پوه کس دی او علم اسلامیت یې کړی دی. نو هغه به تاسو خپل بیان دلته پیش کړي، تاسو ښه په غور سره واورئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. څنګه چې شیخ صاحب خبره وکړه دغه شان د مناظره په دې بره کامبک کې منعقد شوې وه، د هغې دلایل او هر څه چې کوم دی مخې ته موږ ته راغله. په دغې واجبانې د هر انسان دا خواهش چې هغه د حق طرف ته لاړ شي او باطل چې کوم دی هغه شاته کړي. نو موږ هم دا هغه کوو چې موږ ته حق میلاویږي او د حق طرف ته لاړ شو، حق چې کوم دی دا قبول کړو او د حق نظریه چې کوم دا کوم چې نبی صلی الله علیه وسلم نظریه کوم چې قرآن او حدیث دی چې په هغې باندې عمل پرې رایو او عمل پرې کوو. انشاءالله دا روان ژوند چې کوم دی دا به موږ د اهل حدیثو قرآن او سنت چې کوم دي د هغې په دغه کې تېرو، په رڼا کې به تېرو او دغه طریقه چې کوم دا د نبي صلی الله علیه وسلم دا موږ خپلو. بسم الله الرحمن الرحیم. مخکې یو ګواه پیش شوی قاری نثار صاحب چې هغه دا ګویي کړې وه چې د دې ندیمو خپل برپور تیاري سره راغلی و، هغه خپل ځان سره کتابونه راوړي وو. نو دا ګوان موږ دې دپاره پیش کوو چې بعضې خلکو دا تاثر خور کړی و دلته چې ندیمو دا بغیر د تیاري نه راغلی و، هغې په میسج کې هم دا خواره کړي دي چې موږ روټۍ له راغلي وو، د مېلمه په حیثیت باندې راغلي وو، دیو داسې اچانک موږ باندې راغلی وو، زموږ سره بحث وکړو. دا سوچا د حقیقت نه خلاف خبرې دي خورې کړي، کذب بیاني دا دروغ دي. نو پای کې موږ یو ګواه مخکې پیش کړی و قاري نثار صاحب چې هغه دا ګویي کړې وه چې د کتابونه ځان سره راوړي وو او د سره الټو غاړه و، سپین کلر و او پای کې د سره هغه کتابونه ورسره وو. او دلته الحمدلله یو بل ګواه تاسو مخکې موږ پیش کوو چې هغه هم دا ګویي وکړي چې د په خپلو سترګو باندې دا په ګاډي کې کتابونه لیدلي دي او بعضې کتابونه د هغې نومونه هم تاسو ته واري. نو زه جناب اکرام صاحب ته هغه درخواست کوم چې هغه خپله ګویي پیش کړي دلته ستاسو مخې ته او دا هم تاسو ته پته ولګي چې دا ګواه څوک دی او دا له چا سره مخکې تعلق ساتي. نو هغه تاسو په خپله د هغه د اندازې نه معلومه کړي انشاءالله تعالی چې هغه دا ګویي پیش کوي چې ما په خپلو سترګو باندې دا په ګاډي کتابونه لیدلي دي. نو دا خبره د هغې بلکل سراسر دروغ ده چې موږ تیاري نه وکړې، خو الله په دې باندې یو روب راوستلی و. نو کتابونه هغه ټیم کې دي پیش نه کړل او ځان سره یې راوړم، نور په ګاډي کې ورسره وو. نو اکرام صاحب ته زه درخواست کوم چې خپله ګویي پیش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مو مناظرې ته چې کله ناست وو او بیا چې کله ختمه شو نو ماښام ټیم وو، مولوي صاحب په دې طرف باندې راغلو، موږ بر سایډ باندې تاو شو، اخوا مې یوه لار وتې وه
نو چې موږ هلته کله ورسېدو هلته کسان موږ دغه وکړو تاسو دې خوا راشئ په دې موټر کې کتابونه پراته دي نو موږ ورته ورکوشو موټر چې کله موږ وکړو ها نو کله چې موږ موټر وکړو نو باقي کتابونه و چې موږ ورته ورو نو کتابونه الټه پراته وګورئ لکه دا لیکل موږ ته راته الټه و نو په یو کتاب یې داسې لیکلي و چې مې اهل حدیث کیو نه هوا دا په کتاب باندې نوم لیکو نور دنیا کتابونه اوس پراته خو کاش ما د دې څه پاته وین ما به دغه ویډیو کړی وي خو ما خامو تیار و دغه ویډیو موږ ونه کړل نو مسلمانانو تاسو ته معلومه شو واضح شوه چې دوه ګواهان په دې باندې پیش کړي کې تقریبا ډېر شي ګواهان ستاره خو چاري هم پیش کوي بیا پټیوم ډېر زیات لګي او دروغ نه دي ګوره الله شاهد دی الله په سر باندې ولاړ قسم دی الله په سر باندې ولاړ او زه یقیني خبره کوم چې موږ دوه درې کسان را روانو او موږ دا غټ غټ ټیکل چې موږ ویډیو نه راګه په ماخام کې تر راغلې وي نو ما په مله ولي ما ذکر باندې دا ویډیو کلی وي او د څه خبرو مزه لاندې به کوړه به کسان راشي د ویډیو بارک الله فیک نو مسله تاسو واضح شو ان شاء الله تعالی چې دا خبر پور تیاری سره راغلی او بلکې مخکې خبر موږ ته ملاو چې د مناظرې په نیت باندې راغلی نو دا خبر موږ د لپاره پوره او دا رنګ دا ګواهان موږ د لپاره مخې ته پیش کو خلکو ته ایته په خپل پته را لیکن دی بنیاد باندې موږ پیش کو چې د خلکو کم دا غلط تاثر دی چې یاره دا میلمه راغلی او روټۍ لا او هغه په خپل هم دا بیسې شور کړی چې موږ میلمانو روټۍ راغلی او زموږ بیزتی شوی دا غلطه خبر موږ چا بیزتی نه کوو لیکن دا میلمه په حیثیت نو راغلی